قدرمنو از موږ د قدرمن شاعر امیر کروڑ هماسکه سړی د جوړش لاله رو ګوري نو په دې کې یو شک دسته چې امیر کروڑ د خپل دورې پوره شاعر او هغه د پښتو اوزان مختصي او پر هغه بنیاد باندې خپل شعرونه چي دي هغه جوړکړي وو زپر دی باندې تاسو ته غیضا لایم چې د آریایی سندورو جوړش څنګه او زمور کلاسیک ادب څنګه ور سره برابر دی نو داسې بوي چې دا د حقيقي زماني او کړي د ناروانه د شلېدل نه نه او هاغه سجاري ساتلې ده زمور کلاسیک شاعرانو په ديكي دا امریکا وروړي ماسم ځایږي واغاله هاغه آریایی سندورو سره ويدي سندورو سره وستای سندورو سره جوړښت یو رنگل دی زمور په ادبیاته چې زمور نارسيدي د اټنونو د ناکلونو ناری هغه جوړس چې د هغه مغو اریای سندورو تسوی دي نو د دې دا مطلب دی چې امیر کروڑ په خپل دور کې د پښتو شیرونه نور لوستیو هغه رنګ او ځان زين تطلیلی او بیا هغه بنیاد باندې خپل شعر وډللی دی لکه دا شی وایو چې د امیر کروڑ شایری سي د د خپل دور په ښه شایری د نو د پخه شایری په اړه ټوله دنیا په دې متفق ده چې د دغه پخه شایری شاته نور عواملمسته یعنی داسیم نه دچ دا په دغه ورس شورو سوي د دمیر کروڑ د ان نظم موږ اولنۍ نظم دی بلکې لاس تراغلي دی اولنۍ اورتوايولیکین تردل مخزمش ډیر شاعران 100 د غرنګ شعرونه 100 چې د سړی دارنګا دا شعرونه جوړی دا نو پر اوزانو یا پر بیرل یا ځباندی دا مکمل خيز او ایسه وتر وطن نسته پکې نو دا کوم جو ګورو د وی اوج دی مسری د وی لونی مسری لري نو دا خو هغه د اریایی سندورو جوړس لري هغه رنګ او ودانځي سوي دي کم چې خلیل بن احمد د غچ عربي اروس جوړ کړی دی پراغه کسې نه خېزي لیکن د اوزان پر بنیا د بیر پر بنیا چې د پښتون خپل شیری سیستم دی پراغه باندې مکمل صحیح خېزي ال اریایی سندورو سره یو رنګ شکل لدی کچې رس موږ استادانو ګورو هغه دغه خبره کی په پښتو ادب کې چې د دې ایما سچې ده د په بهر باندې سمخې زی تکتیه سمخې زی وزنې برابر دي او هر سچې دي اغه ل اروز ځخنه دي وته ل لیکن کم اروز چې اغه د خلیل بن احمد هغنه د از مش خپل اروز خپل اوزان خپل صوت چي پدی کې دننه تر هر سلمه خبره زو تاسو ته د قدرمن استاد عبدالشکور رشاد صاحب وینا چې دا غدل ت تکرار کوم غوای د زړو اریایي دورو د زرتشت پسندرو کې هم سلور مصری زبندونهسته لک سپنتمه او وهشتو اشتغات نه د اروزي کمیتی څونهوالي چې د یغلمخې دوه غاتو نه یو راز نه دی یعنی یو رنگ نه دی سره برابر او د دوی ترمن تو پیر دادس د دا سپنتمه د سندري هر بن سلور سره مصری سره برابر دی دا خبره یاد لري د سندور هر مصری یو لسی جاوي لري او د وشتو اشتی د سندرو هر بند ا د خوشحال بابا په تعبیر له دوه خفيف او دوه تالو مصر او زخه جوړ دي ا د وشتو اشتی سندرو په هر بند کې دوه مصري د دوه لسجا او دوه مصري د نو لسجا وغدي خوشحال خان پر سپنتمه وشمن بړه بیا تو اراده نه لري او د د خپل دیوان کېم د غراس خوندور مربعات ست د خوشال خان ایراد پر ویشتو اشتي غوندې مربعات وباندې دي او دا راز مربعات د روزي سکشت لمخي شپرج او څو شکللري هغه درشه هغه چې د ویل عمرې مصري لندي او دوه ورستنې مصري چې وی هغه اوج دی او نو پدیاړ استاد وای چې د زرپ خان او مابې د نقل نارده وای سهار سهار دي بعد بلغار دي باچا ثوايه بنديان آزاد کا د دې بنديانو سوني ازهار دي ګوري د دې نارې چې دی اول دوي مصری لنډي دي دوی می چې دی دا غټي اوس موږ چونګه د امریکا رور پره ماسه غیر جون د هغوه به اول دوي مصری غټي دي ورسته دوي مصری کښنې دي نو دا رنګ هم ست په زړو ادبیااتو کې اوس موږ په ادبیااتو کې دا شکل نهستا دا امریکا رور مې سوي زید مزمړای پر دې نړی لمعه تل نستا په هندو سيندو پرتاخار او په کابل نسته د ادوارد مستری سره برابر دي او زمو په حساب څور لسې لا به جوړیږي یا څور لسې جای وزن ندي او بل پر ځابل نسته لکه ما عتل نسته د ادوارد مستری کښ نه دي او شپش پر یي جای وی لري نو هغه لمړی مستر او دریم مستر چلنډ او دویم او سلرم چي وژداوي په هندي اروز کې د صورتها دغه شکل ستا یې لري لمړی او دریم مستر چي یولس او دویمه څو څورلس مسریه یا د یارلس ماتریو د زرتشط پغاتونو د وشتو اشتی بندونه دغه شکلونه لري تاس پوېری په دی باندې یعنی زموش اغه شکل روان دي چې په خوانی ادبیااتو کې کم شکلونه موجود دي لومړی یو دریمه مسریه 12 او دویمه او څلرمه مسریه نو لسی جایوي پو پښتو کې د ادم خان او درخانې د نقل نارچې دی وای مثال دی دا شی مثال وړاندې کړی دی درخوا نند میلمانیو در توای مغول نه یو پښتان یو ستا پادجام کې او براړه درخانې برنله تندمړي دغه نارچې د اول او دریمه مصرا دويمه او څلرمه مصرا جلا جلا اوزان لري یعنی دويمه او څلرمه دو او برابره اول او دریمه برابره د هاغه د اوستای سرودونو سره یو والی لري نو موږ دغه خبره چې دا داس مش پادبیاتو کې موجود ده او د هر کرور پهلوان چې کومه شاعری ده په دې باندې د پوره خطه ده په پوره اوزانو کې راغلې ده لوی استاد عبد الله حبیبي په دې اړه وای دغه بیاړنه د شیری وزن او قالب له نظره د دیوانی زبط څو قالب او هغه وزنونو سره چې د خليل بن احمد د عربي او یادري اروز په تقليد کې په پښتو کې تطبیق شوی دی هیڅ ډول شبات نه لري ما مخکې هم تاسو ته وویل چې لاغه سره به کل ټول برابر خو خپل وزن او مش په یوه چې د پښتو د اولسي ترانه ويونکې پټول کل او بانډو کې هرہ کبیله کې موجود دي او دوی ډیر او ډیر ډول ډول شيري او وزن لري او چې بنسټي پر سیلابی سیستم ولاړ جو. دی چې د دغه ژبي اروزې خصوصیت راشي زموش په کلو کې زموش په عوامي ادب کې قسم قسم سندري جوړیږي قسم قسم چاروې دي جوړیږي او د هری و خپل او وزن دي د هری و خپل سیستم دی شاعر په خپل طبيعت باندې او وزن او او د کم وزن چې له د سر زيني صلاحيت وي هغه په خپل په حسابم برابر خيز وداله مر سر نيچرل ا پراتی دی او مشپا غ باندې کار کوونس موږ د دغه کلاسیک رنگ هغه خواندور شکل سدید از مشپا سیم میکیز مشپا عوام کی دغه رنگ از ونده ای دي او هیڅ چریم دا اصولونو باندې د اغه د خلیل بن احمد پر عروز باندې نه دی و لاړ بلکې ځان ته خپل اوزان لري نو کم اوزان چیز مشپا ادبیااتو کی دا امیر کروڑ په شعر کی دي لمه عتل نست به تاسو لیدلی په د دې په ماسف هر بند کې دا تکراری نظم ورځي نه خلګياس موږ اکثرا په پشتانه ودي ته کسر وای دغه کسر شکل له هم راوړی دي او د وی اوج دی او د ویلندي مصری چي دي دا تکراروي نو دا از موږ د کلاسیک ادب د جوړښت له لاري یو داسي بڼه ده دا چې موږ خپل ادب خپل لزبه لاريایي زړو سندورو سره پرتل کولای شو او یو شان ثابتولای شو زه په خپل پدیا کې دا يم چې نه صرف د امیر کوروړې ماسه بلکې زموږ د کلاسیک ادب د غد نهکلونو نه لري په نقلونو کې راغلي بدلی او خصوصا چار بیت زړې چار بیت نه وی چار بیت په دا غ شکل کې اوسم روان دي دا هیڅ خاص فرق نه دی کې راغلي دا وجه څه د وجه داده چې دا نېچرل یو سلسله را روانه ده لاغه وخت تر اوسه پوري په پښتنو کې زونډې ده او هیڅ جوړښت یا یو لار لارې ته دوی اړتیا نه لري چې څنګه شعر جوړ کوم بلکې د دوی په ځین کې یو سانچا فټ د پغه کې دنه نه دا شعرونه جوړیږي نو زموږ د دغه معسی په وزن کول کی د امیر کروڑ د وخت یو خبره کلاکا په لاس راځي غدا دا چې د امیر کروڑ شاعري د پښتو اوله شاعري خالص موږ لاس ترغلی د په دور کې د پښتو نور شعرونه ستر د شاتم 15 خدای دې لټونه یا موږ لاس تراتلننه د سوي نو دغه اوزان چې دی بیا چې نور زړو زوب سره وګورو د بیا زمر زبه نور په خقي نور راپورت کوي او نور شاته بیاي کده ماته ثابتې په لنډه توګه بدا وای چې د امیر کروڑ همآسا د جوړش د لاري از موږ د ادبیاتو یو خوندور نمونه ده